فأطيعون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. صدق الله العظيم. اللہ جل جلالہ و ام نوالہ دے حضرت نوح علی نبینا و علیہ الصلات و سلام و کیا ذکر کرا اس رب العالمین دے حضرت نوح علیہ الصلات و سلام نہ بعد دے حضرت ہود علیہ الصلات و سلام و کیا ذکر کئی چدغ دے قوم نوم و قوم عاد مظہور قومینہ پا دنیا سے ترسوی دی قوم عاد و قوم سمود دی قوم سمود ذکر و انشاءاللہ العزیز پا سبوتا بکشوی و دی قوم عاد ذکر رب العالمین جل جلالہ و امنوالہ پا دغضی سے ذکر کئی اللہ جل جلالہ و امنوالہ دغضی سے ہم اغا جملہ فرمائی چی درو اغذینی کرل قوم عاد پیغمبرون چی دا تحقیق پرین آتیر شوا دا چی دیو پیغمبر تکذیبو کے پا حقیقت شی دا دی ٹولی پیغمبرون تکذیبو کو آدی درو اغذینی کرل نو دے وجن رب العالمین جل جلالہ و امنوالہ پا دی دویشی دی جامی شیغا استعمالی قوم عاد و قوم سمود پا دنیا شے اغا قومینا تیر شوی دی چی قرآن کریم شے رب العالمین جل جلالہ و امنوالہ دمرا قدر فرمائی چی دی امرا غٹ غٹ کسون مو پا دنیا شے پی دکڑی ندی قوم عاد و قوم سمود چی سرنگ رب العالمین جل جلالہ و امنوالہ دی توجدی نو ورکڑی وی دا سے اللہ رب العالمین جل جلالہ و امنوالہ دغ خلق تمول و دولت حمر کرو دمول و دولتنا بالکل مکمل فلوی میواجات بغینا فصلینا دا ہر قسم شینا پدی سے موجود ہوئی آغا ہونا و آغا بیٹا چا آغا و اغزی لرل دغه ونه او دغه بیٹی چې فضول شینوی چې نوې کول لرګای دې کورو او نوې میوانی ولا دغه شای په دې په مزکه شنه کېده صفا ستره شینې چې وی هغه وکیږي د کمیرو ته مقصد نه خل دې دغه توندونه کونزلې دغه شینوی تانګ وي دغه خلک ته رب العالمین دا شینا د سپلما کې ملما کې د الله پاک نه ورکړي بلکل رب العالمین دا سی بغی نویروی چی دوی بغی پمیون سی وراون شلی که پیوناوی دی پسار واو دا پمیون زلیار بندی وی تیره دلی بی بغیر دی شکی دلی ناغا پیونا خود با خود دا که دلی دا غرنگی اللہ رب العالمین دی تا تکت حمیر کرو و دی تکت سرا سرا اللہ رب العالمین کریگری آدی تا ورکری و دا دی که وی ذکر سی قسم اللہ رب العالمین ورکڑو دا سے ہنر اللہ پاک دی تنصیب کڑو چی دغ خلکی پغرے سے کیری نہ جڑو پغرے بندے پوست چک چک محلات جڑ کڑل خاص کر چی غرے پمیون سے کی ملیار و پیغلیار بندے وے دی چک چک محلات آ جڑ کڑل و پاگے سے تلوینہ وغیرہ دے ایسو دے شرط سے سہی نوا اللہ پاک دیوی جوڑ کرو اللہ پاک دا سی میرا بنی پکڑی ہوا
خو چې کله د خلک د رب العالمین جل جلاله و امنواله د الله پاک د وحدانیت مطالبه وکړه پیغمبر راغی نو دغه خلک سربوش وکړو نو سربوش نتیجه دا وه چې هغه د دې خپل د مینې چې کوم جوړ کړی وي په دغه خلک چې دنه روایت شي دار تھی چې د بمبرې بمبرون دا لړمون وغیرہ دا شینه نه ظاهري لا شینه ای دغه نه الله پاک دې محفوظ کړی وي رب العالمین دی تپو چکی مل یار بندی ویتلل دا شعبدی و اللہ رب العالمین ورکڑی و چی دی تاوی دی آرام دی سکون سا تکلیف نو دا سی سٹیپ بای سٹیپ کرینا دوینا لکنن تا ومیرو تو سی دا اوٹلی نجوڑ دی رب العالمین دا سی میرا بانی پدغ خلقی کڑی و پدغ خلقی اون منن رب العالمین عذاب پرویستو بلدی شو قرآن کریم شا اللہ رب العالمین ذکر کئی چادی هغه صفام زکه چې د اغزی ول شای وینو په شپودول شای نه نوی د سپلما کې وغیرہ نه دغه بغه نه بغیر بل بیٹه به پدا ونه شه پدام د کې شبیا لید نشو دا سه طفان الله پاک په دې باندې نه دل کې نو رب العالمین فرمای چې قومات تکذیب وکړه د پیغمبرونو خاص کر په یو وخت اذ قال لهم اخوهم هود چې دې ته دې اورې را حضرت هود علیه الصلاۃ والسلام فرمیل اخو هم ذکر او تو فرمای چې رب العالمین دا حضرت هود علیه الصلاۃ والسلام چې دغه هم په کوم عاد سے پیدو د دې نسبو نسبو د دې نسلو انی لکم رسول امین د دې توسه دې پر لږه شو پیغمبرین داسې چا منتی فتق الله به توسه الله نه ویریږي واتیغنو دی موتا پی دریو کیے وما اسألکم علیہ من اجر ان اجر الا علی رب العالمین و دیتو سے نسم مطالبہ نکاو سب ٹیلا میلا ندنکاو چندہ نکاو زکوتی ندنکاو تنخی ندنکاو بلکہ دیمو اجر کدا دا پر رب العالمین بلیدہ اتبنون بکل ریع آیتا تعبسون ریغ مناشی دے علماء دے خاص کر دے اہل لغات پدا شی اختلاف تا چی ریغ سری طویل شی نو چاہے منا کری دو ریغ ستر ستر غڑ غڑ تلوی طویل شی او چاویلی دی چنا چی دے دوی غری پمیون شکی ملیاروی ایغ طویل شی دادی شی رب العالمین فرمائی چی آیتا نیوانی شنا یعنی پاگا مجھور لیاری بندی چی خلق بندی تیری دل په هغه لارې چې تاسو نشانات جوړ کړی وي ا نشانات دا وی چې څنګه چې بنگلې به حالات وی جوړ کړی لکه مې زه تاسو دنا خلک د درې به په غړه دنا الله رب العالمین په دا سلاب شي ختم کړل چا یې شي بری شریش لا دا غدرې درې چاته سلر تلر چاته هوټلینا بالکل دی به خو د بنیاد نه ول وړول د مې زه تاسو په سترګې ولیدل الله پاک تر ټولو مسلمانانو ته نجات او پناه نصیب امين رب العالمین فرمائی تعب اثن تو سے پاشلی بکول فضولیت میں بشکو الگناہ میں بشکو وتتخذون مصانع لعلکم تخلدون رب العالمین فرمائی چتو سے نیول پداغش کریگری اخپلا کریگری لکہ میرے تو سے جنن تا بس ایک دولت من شی بیاوال کردہ سے انداز بندی جوڑ کے چخل کو تدریجی تموشہ کئی قسم قسم گلون و ڈیزائن وغیرہ یو سے بچ گوری دی ضرورت نہ دی تائی ما سوا پوسٹ بلڈنگ نہ جڑول دا غن جیز دی گناہ دا اے دغه رب العالمین پشتنا خما گئی آ یو دادا چ ضرورت تا کیر دی تانگ دا کسون ډیر دی پچھ دی جنا بدوام چا دریام چا دی دغه گناہ نشتا سلیرے چتے پیندے چتے سمرا جڑوای شه خو چ ضرورت دی آسی یو دی نمائش تے پرائی نومو دی نمیش دی دی کلاو دی پورا دی بدا غا جائز دی بدا فضل خرچی دو رب العالمین جل جلاله و امنوالو فرمائی چی تو سی پدا شی کری گری نسی را غلکم تخلو دن گویا که تو سی پدا شی امیشاس تی دین کی وستا یعنی دن اتلین کی نوستا دا تی پاکھے چارے کئی تا دنیا فاری دی سای دونن دو سبوی دی یاوی بیتا نوی و دا سای نوی بپوتی رب العالمین فرمائی وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ چکلہ تو سے حملہ کا یہ لوس آ چاہیے
بتاستم منا لوس اچولی تویل شي رب العالمین فرمای چې کله تاسو لوس اچایي بلوس ظالمانا لوس اچایي ګره کله مکه هو سړی داته چې مجبور شي چې مجبوری نه داته لوس اچایي چې یاره د مملالیا په حال شي لیا دا سړی دې ځون نه پامن کې ادغ نظر بچ کے ادغ سے پر یہ تڑے مجبور ہوئی یہ سڑائی منگولے لگائی اور یہ سڑائی مجبور ہوئی جہاں منگولے وتابا نہیں خدا کا شی پر لوس چیک کو چی دینا پامن سے کلوس چیک نہ کر میں پدا نہ خر پائی میرا خود ضرورت دادا کو جیز دی اور یہ داس ہی چی دادی چی تلوسا چوے دے بے پمخ چی تی پچا حملہ کوے بے دا سے حملہ کوے تو ویچے کدائے تو دے سار دے شمان دا دا سے حملہ کول ٹکن دی فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونْ تُسِدْ اللَّهَ نَوْلِ رَجِيدَ حضرت احد علیہ السلام ارتا فرمائی چھو دے موت بھی دروب کیا رب العالمین فرمائی وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْمَلُونَ حضرت احد علیہ السلام ارتا فرمائی چھ تو سے دے ایغ رب نوڑ رجی چکیم رب العالمین دے تو سے امداد کو تو سے مضبوط کرلوستا بما پیغشبن تعملون تعلمون چھ تو سے پیجی ہے رب العالمین دا خلق تا کرگری ورسلیو مستری تے بای جنیار تے بدا سینا تول دی دا خلق شعارو و ہر سڑای پدا شی دیر مہر و دکا پکرے شی کری نا جڑاول غریر تے زل پی وقت شو دا علات نوی لکا دا میرو تو تے چیز دا خپارے و دا سینا دی و دا غرین ارتیزی ایغ خلق تا رب العالمین دا تے دیہن ورکلاو چی دا غرین ورتیزل پدا شی وکری نا جڑاول امدکم بانعام رب العالمین تو سے امداد کرے دا پزناور سرا ہر قسم زناور چکم دے دی فائدے دے پروی رب العالمین بشمیر اویروی اے میرو تو سے گندے دا تے یوا غوی یا یوا مسانا میرو تو سے گو چیرے یوا یا دوی غوی من دیکھو پر ماتے یا یوا مسا دوی من دیکھو باز بندیرا وطان نشن دے دے اگر خیل کے پریمو نوی رب العالمین فرمائی چھے وابانین و زمن رب العالمین جل جلالہو و امن والہو دا خیل کے تے میڑی نہ ڈیروے کری و جنات و بغین و غیون و چینے دغه خلک باندې تن د نرتله دنه کې ته وینه د عالی کې چې رب العالمین په دې باندې بروم به قدر ضرورت ورو چې کله وې د بروم ضرورت به بروم کې دي چې ضرورت نو بنو کې دي رب العالمین کله مقاد دنه خلک امتحان او خلی خدای دې سمونونه نه راته امتحان او خلی چې غلیار دته او توکلاو کې اتفاق دته جوړ شي دا اتفاق نہیں دے مو تو سنگ اتفاق کی خود اللہ پاک سنگ اتفاق نہیں رب العالمین زمن آور کو رب العالمین مول و دولت آور کو اللہ پاک رہے صحت آور کو دے گے سارا تارا ٹول اسباب و تماحیاسی ٹول اسباب و تماحیاسی رب العالمین فرمائی کہ حضرت حود علیہ السلام و سلام اور تو فرمی چتو سے دے اے غرب نہ اڑے رجیے گوری دغه نعمت ته کدا د دې چې د منعم حقیقي ده د دې منعم حقیقي نه سرکشي نه دو بچار بلکې داغه شکریا بچار ده انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم زه په تاسو باندې ډېر د عذاب دیغه لوی ورځ نه چکی ما ورځ ته باندې عذاب ورسی نه دا ویل الله ورځ الله پاک ته منو تاسو او ټول مسلمانانو ته وسدي کانو سواؤن علینا او غست ام لم تکم من الواغذین اور حضرت حود علیہ السلام سمر پا درمی سمر مدلال بیانو تکی پدا خلق سو تی ویچے کہتے مجھتا نصحات کے وہ کنے وہ کہوے تھے کہتے ہیں نصحات کے ان کی نکیجے وہ کنے کیجے اس پروانستا این حادا الا خلق الاولین مگر دا دا غندا بلکہ عادت دے مخشنی خلق دا ټول مخشنی خلک د غان د خپل نصاحت نه کول نه راوي حقیقت نه و پر پټول خلک الزام لګو و ما نه خنو به معذبین نه میره چ په میر باندې عذاب روشي الله د میرو ته سيد نه وسه امره په تکبیر وی چ په میر سره عذاب روشي نه لکه چې دې دنیا د دولت عيش په شرط شې دې مره ماستي چې بالکل عذاب دې تصور شانرته رب العالمین فرمای فکذبوه به دې د تکذیب وکف اهلکناهم رب کریم فرمائی چھے ٹول میں ہلاک کرل نا غا بغینا وی نا غا ونے وی نا بیٹی وی نا غا بلڈنگی نا وی دی دی ولو نا دی غرے کیری نا وی تشیا بات نے چاہتے و خلوصائی دی تیویر نکر رب العالمین فرمائی ان فی ذالک الآیہ پداشی نشانات دی خوما کانا اکثر هم مؤمنین اکثر مؤمنون ندی و ان ربک لہو العزیز الرحیم و ای پیغمبر دیتا تو رب چی دا دیر دیر ورداتا و محربان دا. That's the thing.
بسم الله الرحمن الرحيم كذبت رب العالمين فرمایت تکذیب کو در درویغین اکل عاد قوم عاد المرسلین پیغمبرون اذا اغوخش قال لهم چول اسول دیتا اخوهم رر دی چاسے کو هودن حضرت هود علیہ الصلات والسلام الا تتقون ایتو سنوی رجیے انی دچین لکم تصل رسول یو پیغمبری امین بالکل امنتی فَاتَّقُوا اللَّهَ بِتَوْسِيدِ رَبِّنَا وَيَرْجِي وَأَطِيعُونَ دِمُتَبِ دُرِيكَيِ وَمَا أَسْأَلُكُمْ وَصُولَ نَكُمْ دِتُوسِنَا عَلَيْهِ بِدَخْ تَبْلِيغ بَدِ مِنْ أَجْرٍ دِسُوجْرَتْ إِنْ أَجْرَ يَا نَدَ أَجْر دِمُ إِلَّا مَغَر خُدَا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ فَرَبُّ الْعَالَمِينَ بُدِ أَتَبُنُونَ أَيْ جُرَيْ تُوسِ بِكُلِّ رِيعٍ فَهَرَ الْوَدَم زَكَ بُدِ آيَةً نِشَانَات تَابَثُونَ چِتُوسِ پَاغِ شِلِ بِكَيِ عَبَاس كَيِ فضولیت پر سکے یہ گانے بجانے ڈی جی پر رہا ہے وَتَتَّخِذُونَ مَسَانِعَ وَنَسِي تُوسِ كَرِگْرِي اَخْبَلَا لَعَلَّكُمْ دِلِ پُرَچِ حَلَقَائِ لَعَلَّكُمْ كِدَائِسِ چِوَسْتَ تُوسِ تَخْلُدُونَ اَحْمِسَا یعنی دے مرد کرگری کہی تو یہ چکا بدخدے سے تو تھی ہمیسا ہوستا ندا ہمیسا خسر اشتا ندا پوتی دی وَإِذَا بَتَشْتُمْ چِكَلَتُ سِ حَمْلَا كَيِي كَلَتُ سِ لَسْ اَچَيِي بَتَشْتُمْ بِلُسْ اَچَيِي جب بارین پا ظلم طریقے سرائی لی داما کئی پا ظلم سرما چاہیے فتق اللہ تسید اللہ نو ڈری جیواتی عنو دی موتب دری کئی وتق اللہ دی اتو سے ہوئی ریجی دا حق ذاتنا مددکم جیم داتی کرد دا تو سے بیما پیخشی بندی تعلمون چی تو سے پیجی یعنی چا کم تو سے پیجی ہے چی رب العالمین پا میر بندی کم کم احسانات کری دی دا فرس اللہ پیجی چا اللہ پاک ہے وہ کم احسانات کری دی امدکم رب العالمین مضبوط کری وستتو سے بیان عامین پذنوری سرا و بنین و پذر بچیون سرا و جناتین پو بغی سرا و غیون انو بچین سرا این نیدے چی اخافو ڈری جو غلی کم پتو سے بند غذاب ایو من آدی غذاب دے غوری دینا عظیم چاہ ورد دیر اللہ یادو قالو بی دیوویل سوا ان برو برد و غلی نا پمیر بندے او غست کتواس کوی نصحت کوی ام لم تکم من الواغذین یعنی کہ جتا دے نصحات کوئن کی ناکی یعنی کہ نصحات کوئن کا نکوئن این حادا ندا نصحات اللہ مگر خدا خلق الاولین عدد تیغ مخشینی خلقی وما نخنونی میزا بی معذبین چی مشتا عذاب رکرشی رب کریم فرمائے فکذبوہ بی دید تکذیب کو فاہلکناہم بی محلاک رل دید طول این نفی ذالک بشک پدغ طولشی لآیاتن خمخان شنات دی وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ هُنَدِ أَكْثَرْ دِدِي مُؤْمِنِينَ ایمان روڑین کی وَإِنَّ رَبَّكَ وَيْبِغَمْبَرَ بِشَكَ رَبْ دِ تَوْچِ دَا لَهُ وَالْعَزِيز دا دیر ذرا ور ذات خو الرحیم مہربان دا اللہ پاک مہربان دا کنی گرفتی ہے ہم ہا کوئیسی دعاو کی چل اللہ رب العالمین ایمیلو تو سے کبیرا و سیرا گنہی نماف کی رب العالمین خدا دی مش غلطی دی مش تکسیرات دی مش گنہی نماف فرمائے رب العالمین خدا دی قرآن کریم دی مش صحیح علم و صحیح پیا و صحیح سمجھ نصیب فرمائے رب العالمین خدا دی قرآن کریم دی خطیر دی قرآن کریم دی مش صحیح عمل کولی توفیق نصیب فرمائے رب العالمین خدا دی مش دویل دی مش دارو دل دی مش دنستائی تو دی کلام تا رب دی دخپل کلام دی خطیر دی مش نکبیل کا یا اللہ دغ مغفل نمیش قدی جلی و پاس ماتا رب کریم خدا تو دی تو حبیب چسو دی فرمینی دی داغین نمیش تیوہ مکمل حسان سیب فرمین رب العالمین خدا تا دی مجن رضی شی و یا اللہ تا دی مجن نراض ما شی رب العالمین خدا دی مجن دی حضیر جمع دیاروی دین کے کسونے دی غستین کے کسونے سمر کسونے غستل کلی دی یا اللہ سیک پکیم حجت ننگڑی دی رب کریم خدا دی طول حجتین دی غیب خدا دی رب العالمین خدا دی مشم ربی مرون دی روخنی دی یا جسم دی دی یا اللہ غطول تاشفہ کملا اجلا نصیب فرمائے رب العالمین خدا دی میرو دی عالم اسلام سمر مردگون دی دنیا نتلی دی خدا دی طول مغفرت نصیب فرمائے یا اللہ مستقمل و مکمل ایمان نصیب فرمائے یا اللہ مستقبل رضا و خفل دیدار نصیب فرمائے وصل اللہ تعالی علی خیر حقیق استغفر اللہ تعالی ربی من کل دنبنا